أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نن چې کوم زموږ سره ټاپک دی هغه د انزایم راځو نن ګورو چې انزایم څه شی دی انزایم د کلاس فرستر د پاره هم دی او د کلاس نائن د پاره هم یو ټاپک دی راځي ګورو انزایم څه شی دی انزایم جوړ شوی دی دوه الفاظ نه دی ان مینز انسایډ اینڈ زایم مینز ایسٹ انسایډ دی ایسٹ ایسٹ څه شی دی ایسٹ پښتو کې ورته موږ خمیره وایو ایسٹ چې کوم دی زموږ سره یو سنگل سیل فنجای دی او په اول ځل باندې په دې ایسٹ کې انزایم پیدا شوی مطلب پیژندلی شوی ځکه ورته ویلی کېږي انزایم یعنی انسایډ د ایسٹ انزایم څه شی دی انزایم وایم چې اټ از ا بایولوجیکل کیټالسټ ویچ سپیډ اپ د ریټ آف کیمیکل ریئکشن وی کال انزایم آسان ډیفینیشن دی انزایم هر هغه سبسټانس ته ویلی کېږي چې په یو کیمیکل چې په یو لیونګ باډي کې دننه یو کیمیکل ریئکشن سپیډ اپ کولی شي د انزایم د ډیفینیشن نه مخکې اول موږ لا یو لفظ پیژندل پکار دي او هغه ته ویلې کیږي کیټالیسټ راځي اول پیژنو چې دا کیټالیسټ څه بلا ده د کیټالیسټ از اني سبسټانس ویچ انکریزز د ویلاسیټي اور ریټ اف کیمیکل ریئکشن without undergoing any change in itself in the overall process we call catalyst catalyst har haga substance to weli kigi che the chemical reaction che the chemical reaction ke speed of raweli matlab this de che zamang sa misal patar man zas tum chemical reaction zamang sa kigi laka azwaya ma che h2o plus co2 da dwana inside the human rbc دا دوانا یو زیکی گو جوڑی H2CO3 دا جوڑی که دا انزایم نئی دا انزایم نه بغیرم دا کار کی گی خو دا انزایم دا کیمیکل ریاکشن بس سپیڈ اپ کئی خو پا خپلے پا کی چا حصہ ناخلی پا خپلے پا کی اوٹالائز کی گی نا ٹک شو اس گورے وردہ زیم کیٹالیسٹ دس یو سبسٹانس تے چا کم دی یو کیمیکل ریاکشن ویلاسیٹی سے ہوا کئی چا کم دی یو کیمیکل ریاکشن سپیڈ سے ہوا کئی بس دقا تا سے ویلی کیٹالیسٹ وس دقا کیٹالیسٹ کے چارتے کے پیو لیونگ باڈی کی دن ندی دقا تا ویلی کی گی انزائم سو گورا انزائم از ا بایولوجیکل کیٹ ما خو الڈی کیٹالیسٹ پہ جاندا چا کیٹالیسٹ ہا سبسٹانس تا ویلی کی گی چا پیو کیمیکل ریاکشن کی سپیڈ اپ را ویلی وس چا کلا پیو کیمیکل ریاکشن کی دس یو شیز چې یو کیمیکل ریشن سپیډ اپ راولی په ان سایډ د لیونګ باډي کې دقه څه ویلې کې دقه ته ویلې کې انزایم سو انزایم کیټالیسټ دی کیمیکل ریشن سپیډ اپ کوي چرته په یو لیونګ باډي کې دنه دقه ته سمپلی څه ویلې کې انزایم ورته ویلې کې اگزامپل تا ګورئ ک انزایم نه مطلب ک کیټالیسټ نه ک کیټالیسټ نه هم دا ریاکشن کیږي خو په یو ګنټه کې 200 مالیکول جوړی کې د H2CO3 په یو ګنټه کې خو ک چرته اوسه اوس کیټالیسټ मिलाओ कम कैटलिस दे कार्बनिक एनहाइड्रेज एंजाइम दे सर कार्बनिक एनहाइड्रेज द फास्टेस्ट एंजाइम हम दे दे एंजाइम पर प्रेजेंस के बाद द रिएक्शन पर यो सेकंड के पग लक जुड़ छ सुन रहे हो आपको सो एंजाइम तक करेंगे दे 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 तमा कैटलिस स्टेट को द कैटलिस द एडिशन द वन द चेक अप दे द रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन से वाश د انزایم د بغیر هم د پروټین هم ډایجست کیږي او کاربوهایډریټ هم ډایجست کیږي خو دا به بیا ورځي اخلي اوس انزایم زمونږ په وجود کې الله تعالی جوړ کړی دی نو دا د ورځو کار بنګلا په ګڼټو کې کوي په منټو کې په سیکنډو کې را لګي نو انزایم یو بایولوژیکل کیټالیسټ دی یو کیټالیسټ دی چې په یو لیونګ باډي کې دننه ریاکشن سپیډ اپ کوي خو په خپل به کې استعمالیږي نه په خپل به کې څه حصہ نه اخلي ٹھیک شو هستی تیر ازو اول نیچ کم انزایم لدا نیم ورکڑی دی اگه دی فریدریک کوهن 1878 کی هی گیو دا نیم انزایم انزایم لیچو ورکڑی دی نوم ورکڑی دی چه انزایم ورطا بوایو ٹک شو دا دین علاو چکم دی زمانگ سرا فیروز او فاین فیروز پلس پاین دو نور سائنٹیس دی دیو انزایم ڈسکور گا گتا ویلی کی ڈائیسٹیز سو ڈائیسٹیز پاسٹ discovered enzyme de ma khale 1833 ki mcqs yaad sathe mcqs aw anle pas discovered enzyme is diastase kisne discover ki hai feroz aur fine ne discover ki ye ubal tak upe jane zymogen zymogen te ubul no moy proenzyme ya zymogen is the inactive form of enzyme we call zymogen
یا پرو انزایم د انزایم انیکټیو فاب دی ویل کی نو موږ دا وایو چې انزایم ډایریکټ اکشن نه کوي دا اول په انیکټیو فارم کې نو چې کله اکټیو فارم ته راشي نو دا به اکشن شروع کی زه تاسو ته یو اگزامپل وایم مثال په تور باندې زه تاسو ته وایم چې زما سیو انزایم دغه ته ویل کیږي پیپسینوجن دا پیپسینوجن اوړي پیپسین ته چرته په سټومک کې په معده کې دننه ٹھیک ده اوس دا پیپسینوجن زما سره پرو انزایم دی یاره سره زایموجن دی څه مطلب زایموجن دی مطلب د خبرې دا دی چې دا انیکټیو دی دا کار نه کوي تر څو پورې چې دا پیپسین ته اوړېدلی نه که نه نو کار نه کوي پیپسین ته به څوک کړی هایډروکلوریک اسید ایچ سی ایل دغه رنګ یو بل انزایم ټریپسینوجن ټریپسینوجن هم د پروټین بریک ډاون کوي په انټسټاین کې خو اول به دا پیپسینوجن ټریپسینوجن ټریپسین ته اوړي نو بیا به اکشن کولی شي سو یو وړه شان خبره یاد ساتي چې زایموجن یا پرو انزایم د انزایم ان اکټیو فارم ته ویلې کیږي یو څو سو وړې وړې خبرې نورې یادې کوي فاسټیسټ انزایم څوک دی زموږ سره فاسټیسټ انزایم سټرکچر له خیر درست راشو فاسټیسټ انزایم څوک دی او سلوویسټ انزایم څوک دی نو فاسټیسټ انزایم خو ما تر دا وخت هم ویل کاربونیک انهایډریز دی کاربونیک انهایډریز انزایم ما درته ویل په هیومن کې صرف او صرف پاربیسی کې موجود دی دلته کې به انشاءالله بیا تاسو په سیکنډر کې وایو په کاربن ډای اکسایډ ٹرانسپورټیشن کې هیلپ ورکولی شي ٹھیک شو سلوویسټ چې کوم انزایم دی هغه دی لایسوزایم دا سلوویسټ انزایم دی ٹھیک ده اوس کوایم چې دا شکل په لحاظ سره غټ څوک دی واړه څوک دی نو لارجسټ پکې کیټالیزیس دی کیټالیزیس ٹھیک ده او سمالیسټ چې کوم دی زموږ سکنه سمالیسټ چې کوم دی زموږ سبق دی پر اکسیډیزیس پر اکسیډیزیس ٹھیک ہے پر اکسیډ سے جوړي صحیح پر اکسیډیزیس اوس دا راشو چې انزایم سټرکچر څنګه سټرکچر په سټرکچر کې اوله خبره خو دا ده چې انزایمز آر میډ اپ پروټینز میډ اپ پروٹینز کیمیکل نیچر دے انزائم سے کیمیکل نیچر دے انزائم دے انزائمز آر میڈ اپ پروٹین اپ ایم سی کیو ضرور یاد رکھنی ہے ایم سی کیوز دے ٹھیک شو زیر انزائم پر کرائے بوزائم دی آغا جوڑ شیوی دا آر این اے نے دی صحیح دا آر این اے کنٹیننگ پر کیو چوشتا اقتا سوی لکھی گئے لکا رائبو زائم زور دو یہ لکھی ٹھیک دا نور انزائم ٹوٹل جوڑ شیوی دی دا پروٹین نا جوڑ شیوی دی اوس په دې انزایم کې زموږ سره یو دوه حصې دي یو ته موږ وایو اکټیو سایټ او بل ته ویل کیږي الوسټریک سایټ اکټیو سایټ څه ته ویل کیږي او الوسټریک سایټ څه ته ویل کیږي ډېر اسان یو پیژنې غوړې ورته چې اکټیو سایټ او الوسټریک سایټ کې څه فرق دی څه ته ویل کیږي مثال په تور باندې زوایم چې دا زما سره یو انزایم شو داسې هارت په درته ویشته داسې مثال په تور داس ما سه انزایم شو په دې انزایم کې کوم دا پوینټ دی دا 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 دی پاکټ لایک سټرکچر ته موږ وایو اکټیو سایټ ورته ویل کیږي سو اکټیو سایټ از ا پاکټ لایک سټرکچر پریزنٹ ان دی انزایم ټو اٹ سبسټریټ بائنڈز چې کوم ته سبسټریټ بائنڈ کیږي صحیح نه سو اٹ از ا پاکټ لایک سټرکچر دی پاکټ لایک سټرکچر دی او دې پاکټ لایک سټرکچر ته بس سبسټریټ څه کار کوي دا به ورته بائنډینګ کوي نو که څوک ته پوښتنه کله کا سبسټریټ په کله دا کمپاکټ پیپر دی نو سبسټریټ څه شی دی سبسټریټ از اني سبسټانس ان وچ انزایم اکټ وی کال سبسټریټ سبسټریټ څه شی دی سبسټریټ از اني سبسټانس ان وچ انزائم ایکٹ وی کار سبسٹریٹ پروٹین ہم کی دیش کاربوہائیڈریٹ ہم کی دیش لیپڈ ہم کی دیٹ واز سبسٹریٹ دی زمنگ سرا ٹھیک نا اس بدی ایکٹیو سائٹ کی لکہ زو ایم چتا زما سا مثال پتور باندی انزائم شدا کی ایکٹیو سائٹ شو بدی ایکٹیو سائٹ باندی وا بدی پوزیشن باندی دلتا با بائنڈنگ سو کے سبسٹریٹ کی لکہ زوایا ما چدا زما سا شو سبسٹریٹ دا زما سا شو انزائم
ठीक है दर असर शो एक्टिवसाइड पदी एक्टिवसाइड पोजीशन बांधे बस सबस्ट्रेट सरा बाइंडिंग के हो पदी एक्टिवसाइड के चकम दे जमंग सरा सबस्ट्रेट बाइंडिंग साइट मौजूद है पदी जी की दलत मौजूद दे सबस्ट्रेट बाइंडिंग साइट मौजूद दे दे सबस्ट्रेट बाइंडिंग साइट ते बुल नु मिले की याद साथे कैटालिटिक रेसिड्यू ओवर तो हम मिले की हां कैटालिटिक रेसिड्यूज आर सबस्ट्रेट बाइंडिंग साइट और द सबस्ट्रेट बाइंडिंग साइट या एक्टिव साइट जुड़ शवे दे चार दे दा जुड़ शवे दा अमीनो एसिड दे कीमती खबर अब के याद साथे जी जवायम दा एक्टिव साइट दे एंड दिस एक्टिव साइट इज मेड अप अमीनो एसिड्स फ्रीक्वेंटली चल कम अमीनो एसिड मौजूद दे दे सेरिन दा पक मोस्ट फ्रीक्वेंटली रजी देर ज्यादा पक सो करे ढेर ज्यादा एक्टिव साइट के सेरिन चिकन में माइनर साइट आप के लगे दले द सेरिन ना अलावा चिकन ने जमक से बजे कि सिस्टीन हम लगे दले दे हिस्टिडीन हम पके लगे दले दे स्पार्टेट हम पकी हुई ग्लूटामेट हम पकी हुई सही ना ईटीसी मुख्तलिफ अमाइनो साइट पके और हम लगे दले हो ज्यादा पके सो करे ज्यादा पके रजी सेरिन उस पदे सबस्ट्रेट बाइंडिंग साइट बांधे बदा सबस्ट्रेट एक्टिव साइट था यूज़ कीगी पा नॉन कोवेलेंट बांड बांधे ठीक शो नॉन कोवेलेंट आ वीक बांडे सही नॉन कोवेलेंट वीक बांड बांधे चिकन दे एंजाइम और सबस्ट्रेट देवल सर से कर कही देवल सर वा बाइंडिंग कही सो दा खूब के एक्टिव साइट शो दे एक्टिव साइट ना लावा चिकन मंग तदान और फ्रेमवर्क का दी देते वेले की एलोस्टेरिक साइट एलोस्टेरिक साइट नो बिया पर एलोस्टेरिक साइट बांधे जन इनहिबिटर एंजाइम तो चिकम ने बैंड की जन इनहिबिटर पे एक्टिव साइट मान हम बैंड के दीश आओ पे एलोस्टेरिक साइट बांधे हम बैंड के दीश सो एलोस्टेरिक साइट यो फ्रेमवर्क दे एक्टिव साइट न दे सही था नो मेन लिप की दो पार्ट शू पे एंजाइम की यो तमंगो एक्टिव साइट बलते वेले की एलोस्टेरिक साइट मोस्टली पे यो एंजाइम की दो एक्टिव साइट है मोस्टली ठीक है सो दा खुशो द एंजाइम द स्ट्रक्चर पर बारे के यो तो खबर है कि सही ना उस एंजाइम ब प्रॉपर्टीज से भी प्रॉपर्टीज ऑफ एंजाइम्स से शेयर हुआ प्रॉपर्टीज ऑफ एंजाइम के यो सो दर तरीका मास्टर है सारे प्रॉपर्टी ऑफ एंजाइम के जे अवल खबर हो दादा टोटल द मोस्ट इंपोर्टेंट खबर है दादा जे एंजाइम केमिकली चिकम दे प्रोटीन ने जोड़ से भी एक्सेप्ट जलिप के राइबोसोम स्टार में रहता ऑलरेडी हुआ था सही ना प्रॉपर्टीज ले बेरा शो प्रॉपर्टीज नेचर कितना चाहिए प्रोटीनियस है नेचर दे प्रोटीनियस इन नेचर ये खबर आपको दाया साथ द्वे खबर दाया साथ स्पीड ऑफ द रेट ऑफ रिएक्शन स्पीड ऑफ द रेट ऑफ अ केमिकल रिएक्शन यो केमिकल रिएक्शन स्पीड बस कैसे हुआ कहीं बाय लोअरिंग इट एक्टिवेशन एनर्जी लोअर्स द एक्टिवेशन energy what's what is activation energy activation energy is the minimum amount of energy required just to convert the reactant into products we call activation energy agar tawe likhi ki sirf aur sirf dumra energy mangla pakar da chi reactant product aur ya chemical reaction start ki this mein lishu manga chi the minimum amount of energy required just to start a chemical reaction we call activation energy misal patawar bane beaker de upade ki jama sara ubedi pure water rase di अगर ये बॉइलिंग पॉइंट दे 100 डिग्री सेंटीग्रेड कज चरते दी उबोर 250 डिग्री सेंटीग्रेड वर कम हम दे उब खुट की कज और ले 300 डिग्री सेंटीग्रेड वर कम हम खुट की हो 100 पकी मिनिमम दे सो द मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी रिक्वायर्ड जस्ट टू स्टार्ट द रिएक्शन वी कॉल द एक्टिवेशन एनर्जी एक्टिवेशन एनर्जी एंजाइम से करके स्लो कई बल रिक्वायर इन स्मॉल अमाउंट पर लगे अमाउंट की प्रकार दी भला खबर याद साथ है एंजाइम घट दे देन सबस्ट्रेट ठीक है एंजाइम घट दे और सबस्ट्रेट उड़के दे दाहवर के हम याद सातल वाड़ी बल द रिएक्शन द कंप्लीशन ना बाद इट पति के चिकन दे नो चेंज आकर्स आफ्टर द कंप्लीशन ऑफ रिएक्शन चिकन रिएक्शन कंप्लीट ही दे रिएक्शन द कंप्लीशन ना बाद एंजाइम के चेंज वेंज राजी ना ठीक शो द एंजाइम बारे के सो खबर है शुई इंशाल्लाह नोरी टॉपिक पर डिस्कस को पदे बांधे पदे के एंजाइम चिकम फैक्टर इफेक्टिंग रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन दे पे एंजाइम की तो पे क्यों आयो द खैर सा आओ नोर चिकम दे एंजाइम इनहिबिशन दे पे की बल चिकम दे एंजाइम पे के अगर दो चिकम द सोरते वे लेके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन दे लॉक एंड की मॉडल एंड ड्यूस पेट मॉडल दे इंशाल्लाह हम पे
طريقة طريقة ما إن شاء الله تعالى. وبالحال الله حافظ.